اسملي تحلیل فیصله د عوامو په فایده کې و یا نه محض یو سیاسي فیصله و سمو داسې خپل علاقې لپاره سي میگا پروجیکټس راوړو خاص کر فیمز لپاره مو څه وکړل په اسملي فلور باندې یا بار څه داسې کارونه مو هغوی ته فنډس میلاویږي هغوی کروڑونه روپۍ یوټیلایز کوي فنډس مخکې ستاسو ته ولې نه میلاوېږي بلکل حکومت و چې نو نه درکوو فنډ فیمیلز لپاره نو دا خو بلکل یو د قبایلو سره یو قسم ډېر سم ظلم شو هغوی تاسو سره څه هیلپ نه کول په دې کې جنرال الیکشن باندې نو زه ریډي یم او ریزرو باندې یم ولنټیرلي خپل علاقې خواتین چې کومې ستونزې دي هغه مخکې وړو پارم نو انشاءالله چې څه مشر ویې ویل کېږي چونکې دوی الحاج شاجول تحریک اصلاحات دوی نامینیټ کړي وو کنه او مخصوص نشست باندې ایم پی جوړ کړي دوی ټول د هغوی په ډکټیشن باندې چلیدل په خپل اختیار کې نه وو دا رښتیا ده بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه یم سید اشفاق بنوري ناظرین تاسو ګورئ پروګرام هارد سیټ په خیبر پاس باندې نن په پروګرام کې زموږ سره میلمانه د قبایلي اضلاعو په تاریخ کې لومړی ځل د خواتین مخصوص سیټ باندې ټاکل شوی ایم پی اے بصیرت شینواری دې سره به خبرې کوو چې څلور کاله څه کم وبیش دوی د صوبایي اسمبلی ممبر پاتې شو دوی سره به خبرې کوو چې د څلور کاله کې دوی د خپلې حلقې دپاره او خاص کر بیا فیمیلز دپاره داسې څه وکړل او کوم قسم چیلنجز یې فیس کړل په دې خپل کیریر کې بصیرت تاسو ته ټول ناول السلام علیکم جی مهرباني وعلیکم السلام تھینک یو بصیرت دارا ته وایي چې پی ٹی آئی حکومت صوبائی اسمبلی تحلیل کر دخبل ٹائم نہ مخ کے او دا په ملک یو سیاسی بحران امر سره پیدا شو ستاسو په خیال کې دا دوی دا اسمبلی تحلیل فیصله دا عوامو په فایده کې و یا نه محض یو سیاسی فیصله و ګوره جی دی کله عوامو فایدې پر دې خبره کله کړې را دی خو همیشه خپل محض دی پارٹی ون مین پارٹی را دی خو بس هغه یو کس چې څه وی دی هغه کا عوام په فائدہ کې وای دی به اسمبلی نه تحلیل کوله خپل ټینور به پوره کړای وای عوام ته به خولي وای چې یاد دی څه ډیلیور کړ دی خو وخت نه مخکې تحلیل کا دی صوبه مکروز کړه دی سره خزانه کې پیسې پاتې نه شوي دی له خپل چل نه ورته چې به کومه طریقه باندې نو دی اسمبلی تحلیل کړه دی ته اسانه طریقه دا وکړي نه دلته کو کړه دلته خو دی ټو ترډ میجورټي ودل ته خو دی خپل ګورنمنت یو خپل فیصلې دی کې دی شوي پوچ دی دلتم ډیلیور نکړه په دومره میجورټی کې هر څه یا پلاس او بیم څو نکړه نو دا دی ناکامی را پولیس خپل ټینور به پوره کړی وای هر چاته معلوم شو چې ټینور نه مخ کې دی وتښتیدل اټس مین چې دی ډیلیور کول نه شو بصیرت تقریبا څلور کال کمو بیش دی اسمبلی ممبر پات شو بیا په فرست ټایم د قبایلی ضلع نه یو فیمیل ایم پی یو تاسو یو بل محسود ایم پی سمو داسې خپل علاقې لپاره سي میگا پروجیکټس راوړو خاص کر فیمیلز لپاره مو څه وکړل په اسمبلی فلور باندې یا بار څه داسې کارونه هم کړي مهرباني بلې تاسو ګورئ چې ما اسمبلی کې درې کاله او درې میاشتې تېرې کړې ټیک شو دا چې کریکشن چې خلکو تم پتې په درې کاله درې میاشتې کې اول فرسټ ون اینڈ هاف یا ون ایئر چې کومو نو زمونږ دا انډرسټینډینګ چې چونکې مونږ کولیشن پارٹی کی یو نو مونږ به ګورنمنت اگینست نه تو مونږ به دې ستای نه کړو په هر شي کې نو کوشش مونږ دا وې سملې په فلورم چې به داس خبرې را نه شي تخ کلامې چې مونږ دې اگینست لاړ شو زده کله بیک گراوند تاسو ته بیانوم خو چې مونږ هغه کولیشن مقصد دا چې مونږ کوم خپل قبایل عوام دي چې هغه له مونږ ته تر فائدہ وخلو خو بد قسمتې نه هغه مونږ ته هیڅ فائدہ میلاو نه شو مونږ اپوزیشن لاړو مونږ چې اټلیست سوال چې مونږ خپل خلکو سره سترګې میلاوه چې کار نه می کړی چې خبره خو ات لیست په فلور باندې وچته کړی یو غوی پاره چې کومې ستونزې هغه چې مونږه هایلایټ کړی او زه به دا وایم چې یاره بینګ فیمیل فرام مرج ډیسټریکټ قبایلی اضلاع نه پیله زنانه راتلل او په اسمبلی کې ودرېدل که تاسو ما اسمبلی بزنس وګورئ نو زما هر یو ایشو هایلایټ کړی رہے اغه به زه تاسو ته کوم کوم شمارم اغه ډیفرنٹ اغه کېږي ک فیمیل ایجوکیشن شي ک هیلت شي ک نور مونږه داسې ونریبل ګروپس دي
چې زه پویدم چې را دلته ماینورټیز ما ټچ کړی ری ک فیمیل خبره شو ماینورټیز دی هیلت باندې ری پولیسینګ باندې ری ایون ډپارټمنټس کې چې چرته ماته لګی د چې بی ډیفرنٹ ډپارټمنټس دی پیسې ما کبایل پر راځي خو استعمال کینه هغه ما هایلایټ کړی ری دومره کوېشنز او کال اټنشنز او د تاسو وګرمه اسمبلی چې کوم بزنس ته ما پیج باندې تاسو کته شه نو ټول ډیټیلز دلته پراتی به زه تاسو ته شمرم به تاسو ته خپل معلومي او که تاسو دای چې به ډیولپمنټل کارونه نو اخو زه په هر انټرویو یا هر هغه کې یم چې دی ګورمنټ دا ناکامي و چې پیل ځل قبایلونه یا فیمیل راغله خو یو روپۍ فنډ یې ورنکه په کار دا و چې دی خو دا ویلې وی چې یاره مونږ قبایلو دلته بصیرت نه وه ناسته دلته بصیرت پسې ټولې قبایلې میندې خویندې ناستې وې چې چا تر اکسپیکټیشن وو زه منم ما نه به ما خویندې هم ګیله منی ما نه به ما میندې هم ګیله منی ما نه به ما بچۍ هم ګیله منی چې بی بصیرت مونږ له ډیولپمنټل کارونه ونه کړل خو دلته انډرسټینډنګ مونږ خلکو کې هغه بده مرغه هغه لیول مونږ ایجوکیشن نشته چې انډرسټینډنګ کا بینګ پارلیمنٹیرین مونږه کار لیجیسلیشن تاسو وګورئ ډومیسټک وایلنس بل دی هغه اوسه پوری رولز اف بزنس نو جوړ په هغه رولز اف بزنس باندې مونږه کمیټه کې زور راوړ راوړ وس ک کمنګ ټینیور کې قبایلو نه ک بصیرت راځي او قبل ماشوم راځي هر ډیسټریکټ کې چې چرته کوم فیمیل ایم پی ای اوا ڈی سی بر باغ ناستی او هغه چې څومره ډومیسټک وایلنس کمیټه به هغه چیر کوي ٹھیک شو نو داسې نورې ډېرې خبرې ایم پی ایس کار لیجسلیشن دی ٹھیک شو اوور سایټ دی مونږ خلکو دا انډرسټینډنګ دی چې ایم پی ایس چیرې اب ډیولپمنټل کارونه کا ٹھیک شو ډیولپمنټل کارونه به ته هلته کړې چې کله ستا له فنډر کا چې ګورمنټ تا سره سنسیر نه رې اخو قبایلو په نوم خپل کریډیټ اخیستی قبایلو په نوم یې خپل کریډیټ اخیستی ستا لیې څه کړی نه رې میډم دا خو منو دا زمونږ هم ریکارډ کتلی دی چې په صوبایي اسمبلی کې ستاسو انټریکشن پوینټ پوینټ آف آرڈرز وغیرہ کوشچنز ډېر ایم پی ایز نه ستاسو صوبایي اسمبلی کې کارکردګي ډېره ښه وه خو عملی طور فیمیلز د حقوقو دپاره که تاسو ووایئ چې بینګ ایم پی ای کار دا لیجسلیشن دی نو یو خو دغه علاقې پسماندګي ډېره زیاته لومبۍ پیر په صوبایي اسمبلی کې ورته نمایندګي میلاو شوه فیمیلز ته او ایم پی ای بلاول شفیق شیر او باړی والا شفیق ته هغوی ته فنډز میلاویږي اغوی کروڑونه روپۍ یوټیلایز کوي فنډز مت کې ستاسو ته ولې نه ملاوېدل دا خو کېدای شي چې کوم سیټنګ ګورمنټ وغه بزرګ کې څه یاره و چې یاره د قبایلی زنانه به دین ډېرې تکړه وي دین به ډېرې مخکې تللې وي که فنډ میلاو شوی وای اکثر ما ته څوک وایي چې یاره که تاسو اوپن الیکشن ته ودرې دی نو تاسو به خلک وایي مونږ خلک هغه چې ټرانسفارمر او کوڅې والا خبرې کوي ٹھیک شو تاسو مال کار وکړئ نو زه به کېدای شي دې زړه کې دا یاره وه چې سبا له به دا جلۍ چې را مخکې شي لږ کارونه وکړه کېدای شي مونږ نه ډېره مخکې لاړه شي حقیقت دا او شکر الحمدلله اکسپیرینس مو ایجوکیشن مو خپل زه به دا وایم چې زما خپلو خلکو سره خپل سنسیریټي ښکاره کړې ده الله ګوارې ما ته پته ده چې ما څومره ما نه څومره کېدای شي زما خپل سنسیریټي ښکاره کړې بده مرغه فنډونه نه میلاو شي او فنډو پاره دا نه چې ما ته نه میلاو شي زه چوپ پاتې شوی یم ما بار بار اسمبلی په فلورم دا خبره کړې زه بار بار سی ایم لم تلیم خو چې یو کاری چې کزدن یې نار کوي بس چې کزدن یې نار کوي هغه اوپنلی چې زه نه ورکوم بیا پکې نور خو بله لیار نه وه هغه هر لیار باندې زور ته راته شو همدا دی ناکامي نه ده دا بصیرت ناکامي نه ده زما خو خپل چې کوم آواز و ما خو به همدا ورته وایي ما به په هر انټرویو کې ورته دا وي چې ټیک شو تاسو ما له فنډ مه راکوئ بالکل یې مه راکوئ خو تاسو ما آواز نشئ بندولی ما قلم نشئ بندولی ما آواز نشئ بندولی فنډ خو به یو څه ټایم پورې یو ډیولپمنټل کاری وبه شي خو چې کوم زما دا غږ دی یا کوم ما دا لیجسلیشن دی تاسو وګورئ ډفرنټ ډپارټمنټس دي ډفرنټ ډپارټمنټس کې قبایل سړو ته به هم نه پتم چې په کوم کوم ځای کې غبن شوی هغه ټولې خبرې ما را ایستلې دي که تاسو زکات والو وګورئ په زکات په مت کې کروڑونه روپۍ غایب وي چې کله هغه کمیټې ته ریفر شو نو دی ماته وي چې بې دا پیسې چې کومې ری مونږ دا کروڑونه روپۍ چې نه مینشن کړي دا مونږ ځکه نه مینشن کړي چې دا مونږ چې ری مونږ چې کوم سټاف ته هغه تنخواګانې وي ما ورته نیکسټ میټینګ کې ویلو چې هغه ټول ډیټیلز مالا راوړی ٹھیک شو داسې زه تاسو ته یو څو ډپارټمنټس کوم داسې بیا ټی ایم اے کې تاسو وګورئ فیوریټیزم شوی ری باقاعده خلکو نه پیسې اخیستل شوی ری او هغه ما انکوائری پکې نیولې بده مرغه چې اسمبلی په هغه شوه داسې نور ډپارټمنټس تاسو به فیمیل ایجوکیشن خبره به زه دې کې کړم
فیمل ڈگری کالج ما پہل سپیچ گورے چکم بجٹ سپیچ ما اغا سپیچ نہ وقت تر اغا ٹائم پوری چ سو پوری کالج اسٹیبلش شوی نو زما په دغه باندې زور راوړی او مونږ پیله پروپوزل ما سی ایم له دا ورکړی چې بای دا کالج مونږ له جوړ کړو مونږ زنانه وپاره شکر الحمدلله چې زمونږ فیمیل کالج جوړ شو. هغه کالج کې هم تاسو کتی شئ چې زما ته پکې باقاعده ما هغه کالج کې چې ما دا خبره وکړه آن د فلور چې بای زما زنانه زما چې کومې لوکل فیمیل دي چې کومې ما سره تعلیم یافته ماشومان یې پرایورټي راغله ورشي ما ته باقاعده تریټ سکول را شروع شو چې تاسو دا خبره څه لکړی ٹھیک شو. ما آن دا فلور کامران بنگش ته ویلي چې زه دا نه یم چې تاسو نورې زنانه ماخلی خو پرایورټي خیبر ماشومان له ځکه ورکوئ چې په خیبر کې ناست دي او به ایزیلي ایکسس چې ته ما له ایبټ آباد نه یا ډی ای خان نه یا منصیری نه دغه ځای نه ما له ماشومه راولي خو هغه به سبا له واپس یي چې زما هغه خپل ډسټرکټ ته ترانسفر کړه ما ماشومان خو به سفر کوي. نو خبرې داسې چې بعض ایشوز داسې چې مونږ خلک ناست یو هغه دا سوچ کا چې بای دې ایت شیم نه کړی ٹھیک شو. مونږ ما خورته چې مونږ ټینجیبل شی ته ګورو که نه چې ډیولپمنټل داسې خو چې باقي بیا بل سایډ ته تاسو وګورئ چې کوم تاسو د نورو کارو ته وګورئ نو بیا سرحده پورې به انډرسټینډنګ جوړیږي. میډم په صوبایي سیملې کې خو تاسو د حکومت اتحادیان هم وایسه ټایم پورې بیا په دې لاس کې ترې نه جدا شوئ. تاسو ایم پی ایز هم و بلاول او شفیق شیر او یو تاسو وایئ نو آیا تاسو سره دا چې کوم ایم پی ایز دي ستاسو د خپلې الحاج کارون یا تحریک اصلاحات هغوی د فیمیلز د حقوقو لپاره څه هیلپ ونه کړو او یا نور فیمیلز تاسو سره هغه ونه کړو چې تاسو دومره دغه کوئ چې بالکل حکومت وایي چې نو نه درکوو فنډ فیمیلز دپاره نو دا خو بالکل یو د قبایلو سره یو قسم ډېر سخت ظلم شو هغوی تاسو سره څه هیلپ نه کول په دې کې. ګوره جی زه به دا نه یم چې بلاول او شفیق بلاول او شفیق له چې کوم فنډ میلاوېدل اټلیسټ چې کوم ډیولپمنټل کارونه کوم شی نه دي ته مخې ته هغوی په خپل لیول باندې کوشش کړی. بل مونږ مشر الحاج شاجی ګل صاحب یا مونږ چې کومه تحریک اصلاحات پارټي ده زه ټول مشرانو کومه چې مونږ پارټي اپارټ فرام پارټي دې ته نه کتلې چې زما خیبر کې هر چا ته کوم قسم ستونزه را هغه دې ته نه کتلې چې ما ته فنډ میلاو رہے که نه رہے میلاو خو هیلپ یې کړی رہے اخو به تاسو منې دي کې خو څه شک نشته ټولو خلکو ته پته ده. باقي پاتې شو بلاول یا شفیق له چې په کوم مت کې فنډ ورکړ شوی یاره که هغه سی این ډبلیو په مت کې ورکړ شوی که بل ډپارټمنټ مت کې نو خو مجبور و چې په هماغه ډپارټمنټ په مت کې ورکړي. ټیک شو کې اسمبلی کې تاسو وګورئ اسمبلی کې ټولو نه زیات لیجسلیشن په فیمیل پارلیمنټیرین دي. آن دا ریکارډ کې تاسو وګورئ اپوزیشن فیمیل پارلیمنټیرین چې لیجسلیشن به هغو زیاتی خو بده مرغه فیمیل له هغه سې فنډونه نه ورکوي. دی تاټ چې لکه بس دا خو ریزرو سیټ باندې راغلی دي دی خو په شینی خبرې راشي تاسو زما ته زه دا نه یم ما اسمبلی کې چې کوم زما وروڼه ناست وو هغوی په خپل لیول انډرسټینډنګ وو تکړه توپ پې وو یا کېدای شي هغوی وي چې فیوچر کې د کلي حجرې دغو شیو له بې ډېر امپورټنس ورکړي خو حقیقت دا دی چې ډېر لیجسلیشن یا ډېر انډرسټینډنګ د فیمیل پارلیمنټیرینو او بد مرغه نور فیمیل پارلیمنٹیرین تم فنڈ نه ملاو شوی پوزیشن هغه او که چرته اکا دوکا ته ملاو شوی زه نشم ویلی خو میجورټی ته هغه تم نو ملاو نو هغوی به هم دا خبره کړه که فنډ نه راکوي نو اټلیسټ خپل ایشوز خو هایلایټ کولی شو که نه لیجسلیشن خو کړی شو که نه. کتونکو ایم پی ای بصیرت را سره موجود ده یو ورکوټ شان دما اخلو واپس په پروګرام کې راځو. شان پرس ہاؤس ہول سیل ڈیلر نیا محلہ جنگ بازار راول پینڈی یہاں پر ہر قسم پرس کلچ کالج بیگ اور ہینڈ بیگز مختلف رنگوں اور کوالٹی میں دستیاب ہے. پرائیورٹی میں مخفل پارٹی را فور شور خپل مشر الحاج شاجی گل افریدی سے او چې څه دی وی یک اوپن سیټ باندې جنرال الیکشن باندې نو زه ریډی یم او که ریزرو باندې ولنټیرلی خپل علاقو علاقې خواتین چې کومې ستونزې دي هغه مخکې وړو پارم نو ان شاء الله چې څه مشر وی نو مونږ به په لبه کې ډیرو خبرو کې مونږ ته فری هینډو ډیرو خبرو کې خو بعض دی کې ستاسو نه ستاسو پارټی سٹانس غواړي چې ستاسو پارټۍ دي کې څه موقف دی نو په اسمبلی کې خو زمونږ مشر نه شو کېناستی مونږ یې نمایندګانو چې څه هغه موقف مونږ به هغه کېښوده. از ا فیمیل ایم پی ای
په څلور کال کې تاسو څه څه چیلنجز فیس کړل په فیلډ کې؟ په فیلډ کې خو زه به شکر الحمدلله دا یم چې یاره خلکو ډیر زیات پوزیټیو ریسپانس هم راکړه، خلک ډیر مطمئنه مو. خو بل طرف نه څنګه چې تاسو استاد کې دا کوشچن وکړي چې بھئی تاسو کارکردگی یا تاسو زنانه ول څه کارونه وکړه، نو ډیر تنقید هم دی. لکه بعض ټایم دومره کریټیسیزم وشي چې تاسو بھئی چې خو دس از د بیوټی آف پولیټیکل سسټم چې څو پورې کریټیسیزم ونشي. لکه تاسو چې کریټیسیزم وکړئ نو زه به خپل ځان کې خوالی راولم، بدلون به راولم. نیکسټ نور به زه سوچ کوم چې یاره کیدای شي ما نه دا شین پکې پاتې شوي. ستاسو چې تر کله نه د سیاسي کیریر آغاز کړی دی، ستاسو چې کوم سیاسي خرچې دي هغه پارټي برداشت کوي یا تاسو پخپله؟ یاره دا ډیپینډ کوي. باز ټایم چې داسې چې زما ته پته ولګي چې زه نشم خپله خو پارټۍ سپورټ کوي، کینی زیات تر خپلم لګیا یو. خو ډیر میگا چې کوم هغه فور شور پارټۍ طرف نه، نو پارټۍ یې برداشت کوي. په آخر کې خپل حلقي عوامو له څه پیغام ورکول غواړي، او خاص کر فیمیلز له چې هغه په کوم سمت باندې لاړ شي؟ مطلب مونږ علاقه خو ډېر وخت پورې پسمانده پاتې ده، اف سی آر او اوس خو دا هر څه ډیولپ کیږي، او فیمیلز لم را مخکې راتګ پکار دی، خپل حقوقو لپاره جنگ لړاوېدل پکار دی. څه پیغام ورکول غواړي؟ ګوره جی، اول په اسمبلی کې یو بصیرت وه، ٹھیک شو. اوس تاسو ماشاءالله په خیبر کې څومره مونږه کونسلران دي، لوکل باډي الیکشن کې مونږ سره څومره زنانه راغلي، او چې ار یو خپل خپل ستونزه مخ کې راوړي نو څومره بدلون به راځي. او بدلون راغی، سیټ اپ کې چینج راغی، صرف پوش اپ کول دي، ٹھیک شو. نو چینج راغی بس خواتین زه دایم چې کومه زنانه به وغواړي چې زه وروسته پاتې شم. خو بده مرغه چې کوم مونږه سیټ اپ ته اخ کې چینجز راوستل پکار دي. پکار دی چې مونږه کوم مشران دي ښځو ایجوکیشن ټول نه پیله سیستم کې خو بچیان چې ستاسو ایجوکیشن باندې راځي، نو پکار دی چې خپلو بچیانو باندې سبق وایي چې تر څومره پورې کېدای شي، خپلې ماشومان سکولو ته ولګوي، کالجونو ته ولګي. او زنانو ته به زه دا یم چې چېرته هم تاسو ته اپورچونیټي ملاوږي اویل کوئ، دې ته مو ګورئ یاره دا ژوند چیرې دا چینج کوي، پازیټیوټی طرف ته ځي، او خپل حقوق وپیژنئ، خپل رایټس وپیژنئ. چې څو پورې تاسو خبره ونه کړئ نو تاسو آواز به څنګه چاته رسي؟ راتلونکو ایم پی بصیرت شینوارې خبرې ستاسو واورېدې چې دوی دا څلور کاله په اسمبلی کې څنګه تیر کړي، خپل علاقې حقوقو خاص کر د فیمیلز د حقوقو دپاره څه کړي دي، او څه ارادې دي، او څه غواړي، څه کړل غواړي. په پروګرام اختتام ته رسیږي. انشاءالله بل ورځ به یو ځل بیا هارټ سیټ سره یو بل نوي میلمه سره ستاسو په خدمت کې حاضریږو. د الله پامان.